رونو لیدونکو د افغانانستان او امریکا د تجارت د ګټ او تاقه کلنې غونډه په واشنگتن کې ترسره کیږي دا ځل د غونډه په داسې حال کې ترسره کیږي چې په افغانانستان کې د سیاسي او اقتصادي دگر کې بدلونونو د بدلونونو لړۍ پیل شوې ده د به امني او ان دښنو په چاپريال کې سوداګر سهيلي او تملري د پښتنه په متیدارب اماراتو کې د افغان تاجران او د شورا رئیس حاجي عبید الله صدر خپل سره مترکرو چې دلته د واشنگتن پستوډیو کې مونږ سره ملمده صدر خپل سبي او جلبي تاسو ته سلامونه او نه کې هلي غوڼد کوم ډیر مننه تاسو مونږ خبرونه کې برخه واخیستله وعليكم السلام زدارت نمخ کې ګران لیدونکو او وریدونکو ټول ته سلامونه وړاندې کوم ډیر مننه د ولسمشر اغانی د کمپاین کې پایل کوči اومده بارخې ډېر تنګار په اقتصادي باندې کول 750000 څه فکر کوي چې حکومت په اقتصادي پلانونه هغه څنګه چې وعده ورکړي واه څنګه به عملی کړي کنا زه فکر کوم ترنګ واچې موږ نیو ولسمشر لټول سره په کمپاین کې مواده وکړو خاصن هغه کوم جلسي سي لرې دې موږ د تاجرانو سره د سيقتی وادای ورکړی دا چې زبا د تاسره په کوماکوم کم او تاسره بانکاري کوم او تاجرانو باز تشويش لارو د امنيت نه او د سيقتی دول سره د داول چې زبا د تاسې د امنيت او د تاسې د تجارت ودې او د تاسې د سپورت لپاره کوټي غمنه واخل بله تاسو په پرون په غونډه کې د امریکا او د افغانستان د تجارتی غونډه کې چې چا ایا امریکایي سرمایه‌دارون علاقه لري چې په افغانستان کې پنګونه وکي؟ زه فکر کوم دغه غونډه خو د افغانستان او د امریکا ترمنځ د علاسمه غونډه ده چې پرون شوه دا نن هم دوام لري غونډه هډی شوه د عام امریکایي تاجرانو او خارجي تاجران تاجر لپاره مهم اهمیت اهمیت ده کامنيات ونيسي فکر کوم چې د دنیا نړیوال ټول تاجران براښ په افغانستان کې وسرمه گزاري کوي تاجیر د پر اولين سوال امنيت ده bale چې باید موږ نيو يوک مدنه داته واخو ده په اول پامنيت پا کارو امنيت یو خند بلل کیږي خو د افغانستان لوی پروژې لکه د اورګاډي پټلې لکه د مادنونو استخراج او د ترانزیت د مرکزی د جنوب او مرکزی اسیا ترمن سرانزیت پدې کې غیر امنيت نه نور څه خندونه دي زه فکر کوم چې نور خندونه اداري فساد هم د افغانستان کې د غیر خند لکه ا څوک راځي چې سمره توقول لري چې دا کار په دولتي دوایرو کې زره خلاص کی هغه ډیر پزاند سره خلاصيږي ز فکر کوم چې د تاجر لپاره دو شان ډیر مهم دي یو امنیت او یو اداري فساد د دا افغانستان د نوې حکومت پام دې باندې کار وکړي کله چې دا غوډو مشکله حل کیږي ځې فکر کوم چې خپل افغاني تاجران او نړیوال ټول برز افغان څنګه به په سرمایه‌ګزاری وکي هم په د لوی پروژو باندې لکه تاسو څنګه ویل پترين او بارقه او نور شنو باندې به کار شروع شي بله دوبه د افغان تاجران او دพาړه دویم کور بلل کیږي او په د افغاني په کمپاین کمپاین انتخاباتو کې وانه و خستله تاسو څه وکټل نړۍ د نوي حکومت نه زه فکر, فکر کوم چې د موږ د نیویوک مدنه ام دغه توقعوده خاصتا د نیوی رئیس جمهور نو ډاکټر صاحبنا چې ا اول باید خپل اداره جوړه کی بله زه فکر کوم د هر سنه مهم اول اداري فساد بله چپه دی باندې کاروکی او پامنیات باندې کاروکی او دا لمون سره وعده کړی دا او د لندن په کانفرنس کې موږ سره م په لندن کانفرنس کې ډېر واژې سره تور سره زمونږ رئیس جمهور ویل چې زم سلپو سلا سپورټ کوم او هغه مشکلات چې لري زه په خدمت کېم داړيک جما سره تماس کې وو سه او پکاربه <تصف> ا مې څنګه کو چې د هلك بل یو ورستي پښتنم لرم د افغانستان راتلونکې اقتصادي پلانته سګورې د صنعتي و تجارتي او کزراتی زه فکر کوم چې صنعتي او زراعتي دا به بهتره وي تجارتي ول د افغانستان ډېر ازم کې د زراعت لري او صنعتي د مونګه ټول شې داوسته پاکستان او د ایران او د نورمال کونره از افغانستان په هیڅ هم نه لري ټول شنه د خارج نه دي کده موږ خپل فابریکي او کارخاني ورته جوړي کوم هم خلک په کار سي هم د عمل ترقي وکي ډیر ډیره خ... مننه صدر خیر تاسو معلوماتونه د وخت نه کور موودان تاسو